السلام علیکم ورحمۃ اللہ حکمت پڈکاسٹ اخر اغلاس تاسو دا ویڈیو د قمر انسټیټیوټ په فیسبوک پاڼه یوټیوب چینل کې لیدل شي او په ساوند کلاود کې اوریدل شي. نننې مجلس مو ډیر خوږ دی، متفاوت د تیرو مجلسونو په شان. ډیر زیات میلمانه دي، انشاءالله په ژور خفګان باندې بحث کو. لکه څنګه چې پویګو بازی ډیر ځوانان دي، امکانات زیات دي، اقتصاد هر څه شته، خو بیا هم په ځوانانو کې ناامیدي او ژور خفګان ورځ تر بلې په زیاتېدو ده. انشاءالله په دې کې بحث کو. موږ سره میلمانه دي، انشاءالله میلمانه دي، میلمانه دي، ډیر زیات میلمانه دي. رحمت الله نوروز صاحب، استاد شمس الرحمن او ګران ملګری عبید الله حسام، تاسو ټولو ته خیر اغلاس وایو. هر کله راشي، مننه. خیر اوسې. لکه څنګه چې ویلې، باس مو په ژور خفګان دی. لومړی پښتنه په دې توګه به د ګران ورور حسام صاحب نه وکړو. حسام صاحب، د کله چې ټولنه کې ګرځو، لکه مخکې مو په باس وکړو، د دغه ژور خفګان اصلي لاملونه څه دي؟ مننه ریاض ورور. لکه څنګه چې انسانان طبیعي، یعنی د خفګان، د خوشحالۍ او نور دغه حواس او حس لري، طبیعي ده چې کله کله ځینې څه داسې په ټولنه کې په ژوند کې چې انسان تر هغې اغېزمن کیږي او انسان ته په ذهني لحاظ باندې ستونزې جوړوي. بېلابېل لاملونه کېدای شي، هر یو تن په خپل هغه ځي کې په انسان باندې منفي اغېز کولی شي، ځینې څه شته چې مثبت اغېز هم کولی شي. مثلا چاپیریال، زه په څنګه چاپیریال کې ژوند کوم، دا زما په ذهن باندې ډېر تاثیر لري. ډېر کوچني کوچني شیونه ډېر لوی لوی تاثیر درلودی شي. مثلا زما ملګري څه ډول دي، دا هم د انسان په ژوند باندې اغېز کولی شي. زما ملګري شاید داسې پکې وي چې دا ټوله په چاپیریال کې راځي. چاپیریال دننه مثلا کورنۍ ژوند دی چې څه ډول دی، ملګري دي څه ډول دي، ټولنه څه ډول ده، تشویشونه له کوم اړخه دي. ډېر زیات چې انسان په ژور خفګان باندې اخته کیږي، شاید طبي علما ورته بېلابېل دلایلونه ولري چې په هغې باندې زموږ سره ډېر نه خلاصېږي، ځکه مسله کم نه دی. خو هغه څه چې سړی د چاپیریال نه پې پوهېدای شي چې ژور خفګان انسان ته تاوان کوي، دا دی چې ستا په کور کې ژوند سم نه وي، شرعي ژوند نه وي، اصولي ژوند نه وي، مشکلات ډېرې، تا ویلې ما ویلې پکې ډېرې. مثلا داسې ملګري ولري چې هغه همیشه تا ته منفي انرژي درکوي، د دې په ځای چې مثبت انرژي له ملګرو واخلي. ځکه ریسرچونه ښیي، دغه څېړنې ښیي چې ملګري په انسان باندې شاوخوا 60% اغېز لري. یعنې ستا چې کله ملګری منفي فکر ولري، طبیعي ده چې ته به منفي فکر لري، خو که هغه تا تشویقوي، مثبت فکر درکوي، مثبت انرژي درکوي، ته به اوتومات بدلېږي ورسره. نور عوامل هم لري، مثلا په د هیواد په کچه باندې امنیتي ستونزې دي، اقتصادي ستونزې دي. کله کله مثلا انسانان په داسې شي باندې دوی تشویش کوي چې هغه د دوی په لاس کې نه دي. مثلا رزق، فقر. ځینې انسانان چې کله مثلا دوی د دنیا سره ډېره مینه ولري او اقتصادي وضعیت لږ را خراب شي، دوی د واره په یو ډول تشویشونو باندې اخته شي. دغه تشویش ورو ورو چې دغه سلسله اوږده شوله، په ژور خفګان باندې او انزایټي په نورو باندې بدلېږي. په داسې حال کې چې دغه انسانان باید په دې وپوهېږي چې روزي د ده په لاس کې شی نه دی، ده باندې یوازې حرکت دی او د الله تعالی له طرفه ده ته روزي ورکول دي. مولوی صاحب شته دی، نوروز صاحب شته دی، دوی به درته په دې برخه کې نور معلومات درکړي. ځکه قرآن کریم وایي چې ومن یتق الله یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب. په دې معنی چې دا روزي چې ده، او دا ځینې شیونه چې انسان پې له امله ځان ملامت ګڼي او ځان ته سزا ورکوي، دغه شیونه د انسان په لاس کې بیخي دي نه. روزي ته حرکت وکړه، که روزي درکړه که در نه کړه، د الله تعالی کړه ده. ځکه چې الله تعالی دا تقدیري معامله ده روزي. نو ته په دې معنی که ځان ملامتې، خو په دې معنی چې دغه ستا ملامتي چې ته ورو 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 بالاخره دغه یو ژور خفګان ته دغه کیږي. نور ځینې طبي عوامل هم لري چې انسان مثلا نور مشکلات ولري، امنیت ښه نه وي په ملک کې، تشویش ولري، د اقتصاد، دغه عوامل دي چې انسان ژور خفګان باندې اخته کیدای شي. ښه، ډېر ښه، مننه ورور. راځو ګران استاد ته. استاد، دغه ګناه هم په ژور خفګان باندې څه اثر لري یا لامل؟ آیا دا ګناه یو لامل کیدای شي د دې چې سړی په ژور خفګان یا ډپریشن یا انگزایټي کې اخته شي؟ مننه ورور. بالکل، واقعا ګناه، کله یو ځوان ګناه کوي، دا فکر کوي چې د دې ګناه په کولو سره به ماته خوشحالي حاصله شي یا به زه مطمئن شم. حال دا ده چې الله جل جلاله مسلمان ته داسې واجبه ضمیر ورکړی، کله چې دی ګناه کوي وروسته ډېر سخت پښیمانه کیږي که هیڅوک هم نه وي.
فرض کا دلته ډیر ځوانان په دی وجه کنټرول دي چې ماحول ماشاءالله برابر د خپلوان دي مسلمانان دي خارج ته دوی لاړ شي دوی فکر کوي چې ما باندې خو هیڅ کنټرول نشته هیڅ نظارت ما باندې نشته دی راجګیږي یو ګناه کوي دی ګناه په نتیجه کې نور که هیڅوک هم دغه ضمیر دی ملامتی کنه باور په الله کوي چې ځوانان یو ګناه وکړي هغه فرض کا که ډیر وخت لپاره دی ګناه نه خون واخلي خو یو ساعت نیم سات یو سات لیکن دا نیم سات یو سات دا دل عمل ګرځي چې دای پوره زور زو په افتو افتو په میاشتو میاشتو دای خفای کنه بیا شپه ورځ دی پسې ګرځي چې آیا زما توبه به قبول شي که من قبول نه شي زخه یا خپل ځان ورته ډیر سپک او ذلیل ښکاری ځکه ګنا دا په خپل باندې ذلت ته رسوایی ده شرمندگی ده کنه دای په خپل باندې دا ځان ورته یو حقیر یو سپک انسان یو مجرم انسان ښکاری کته په خپل باندې کله چې تاسو سره دا احساس وي چې زه یو ډیر ذلیل او سپک انسان یم ته به له هغه ژوند نه څه خوند واخلې که نه مخکې له دې نه چې نور خلک تا سپک کړي تا په خپله ځان سپک ځان دې په خپل ځان ته ملامته کړه دا ټولو نه غټ عذاب ده چې الله جل جلاله په تا باندې مسلط کوي د ځوانانو غټ مشکل هغه د خپل ضرورتونه په نامشروع لاره باندې پوره کول دي هغه که دوی هره لاره انتخابوي الله جل جلاله په قرآن شریف کې دا خزو سره د خپل ضرورت پوره کول سینن سبا یو اساسي ضرورت ته د ځوانانو بلکې په هر زمانه کې یو مهم ضرورت ته د شهوت پوره کول نو الله جل جلاله دغه اجازه ورکړې چې ته خپل خزو سره ضرورت پوره کړه مسلمان ته اجازه ورکړې په یو خزه باندې د کارونه شو بل وکړه لیکن حلال صحیح لار ده بیا الله جل جلاله فرمایي په اتلسمه سپاره کې اول مخ کې چې کله څوک له دې روا لارو نه بله لار لټي هغه که هره لار وي هغه که زنا ده که لیواتت ده که په خپله باندې ضرورت پوره کول دي دا په ظلم او په عدوان کې راځي له حد نه اورېدل دي که نه نو الله جل جلاله دغه مؤمن ته دا ضمیر ورکړی چې دی کله ګناه کوي همیشه لپاره بس بیا خفه یې په تشویشونو کې کله وظیفو په لټ کې هر نفر زنګ وهي ما ته وظیفه وښیه چې زه خوشحاله شم ما ته وظیفې وښیه ښه وظیفې ورته وښیه وظیفه بیا کار ونه شي توبه ووایه چې سبا بیا په هغه ګناه کې مبتلی ډېر خلک داسې مشکلات لري چې نن یوه ګناه وکړي لکه انسان ده که نه ډوډۍ ته ضرورت ته نن دې ډوډۍ وخوړله مور شوې صحیح ده اوس ضرورت نشته ورته خو لږ وس وخت وروسته بیا وږی کېږي بیا پرې ورځي اوس دلته دا ګناه هم دغه رقم ده نن یې ګناه وکړه سړی پښیمانه شو خفه شو مور شو تشویش او سوچونو فکرونو توبه یې وویسته بله ورځ بیا ضرورت پېښېږي بیا روان ده ګناه پسې ښه اوس وایي چې څومره غټ مجرم شي د الله سره څومره نافرمانۍ ته وکړه یوه وارې نه دوه وارې نه په هفته کې دوه درې وارې ته د الله سره بېلوزه کېږي او مجرم څومره غټ جرم ده یعنی نو دا ګناهونه دا د انسان په رواني اړخ باندې ډېر زیات ناوړه تاثیر کوي دومره خفګانونه تشویشونه کرا کرا دا انسان رسېږي چې دا انسان په یو وخت کې ډېر خطرناک تصمیم نیسي وایي چې زه دلته راغلی یم زه یو ډېر یو سپک انسان یم د ما نه هغه سپی هم شرف لري بخښنه غواړو چې سخته خبره خیر باور په الله وکړه چې دا ځناور هم دوی ته وایي چې دا خو کم از کم هغه ځان خو نه ملامته کوي که نه او په ما باندې دا غټ عذاب مسلط ده چې زه شپه ورځ دا خپل ځان ملامته کومه هیڅ نه عزت لرم نه شرافت لرم او چې کله خلکو سره کینی ده ته ځان سپک ښکارېږي چې کله به ما څوک بې عزته کوي ضمیر یې ملامته کوي که نه نو دا یو ډېر سخت عذاب ده ګناهونه دا د یوې لحظې لپاره دغه کیدای شي خوند او لذت وي خو د شپو شپو د هفتو د میاشتو د کلونو خفګان او جنجال او غضب ده ډېر ښه مننه استاد ډېر ښه باسم پرې وکړو رازو ګران رحمت الله نوروز صاحب ته نوروز صاحب خو ماشاءالله ډېرو هیوادونو کې هم ګرځېدلی دی په مختلفو هیوادونو کې او داسې یو هیواد کې ژوند کې چې د اقتصادي نگانه ډېر پیاوړی دی ټولنیز ژوند دی ډېر یعنی سهولت ډېر زیات دی تاسو په اروپا کې ډېر خلک لیدلي چې هر څه امکانات لري که هغه 2019 موټر یې کورونه یې ښه اقتصادي ژوند دي یعنی د هر نگانه دوی هیڅ ستونزې نه لري نو بیا هم هلته ژور خفګان ډېر زیات دی یعنی ګراف یې په لوړېدو دی ځان وژنه ډېره زیاته ده په پرمختللې نړۍ کې چې د دې لاملونه څه دي جزاک الله خیر ورور زه به انشاءالله په درې بخش ژور خفګان باندې بحث وکړم یو اسلامي بخش دی بل اجتماعي او بل میډیکل بخش اول د استاذ خبرې په تایید باندې یو عالم وینا استاذ مول السلام هغه عالم وایي چې د ګناه خوند موقتی وي لیکن تشویش او غم او درد اوږدمهاله وي
د الله رضا د پر او کار هغه تشویش یا تکلیف موقتی وی لیکن اجر او خوشحالی وګمحالی وی نو بدون شک نشه دا یو مهم بخش دی اسلامی بخش اساس په ډیر خو بحث وکړو اسلامی بخش دا دی چې څه چې قران او سنت ویلی دی دنه لرکی دل په خپل او تشویش دی ځکه الله سبحانه سوره رعد کې وی چې بشک موږ د الله په ذکر کې زړه امن پیدا کړي او دا ثبوت چې زړه څنګه امن پیدا کړي فلسفه هغه خلک چې فلسفه او تیولوجي او سایکولوجیست دي هغه وایي چې هر کله ته حتی میډیټیشن چې دوی اوس نوی سیستم را کړی دی چې ته کله د کایناتو نه بهر شي نو ستا به تشویش ختم شي او دا اسلام چې راغلی دی دا زموږ د وخت او د کایناتو نه بهر دی یعنی الله سبحانه وتعالی راغلی دی نو چې کله موږ د سره ځان تماس کې نیسو نو موږ نه د دنیا تشویش ختمیږي دا به زه بیا تکرار وایم چې په ذکر اذکار کې په قرآن تلاوت کې په مانځه کې په جومات کې چې الله سبحانه وتعالی امن دی سکون دی او دا د دې اسلام تعریف هم دی اسلام راغلی سلام او سلم نه سلام وی پیس سلامتی نو دا ډېر مهم دی چې سړی باید اسلام سره نږدې وي دی دا مانند ته جومات ته راشه جومات نه بارو بیا چې هر څه کې نه ته په دفتر کې په کار کې په موټر کې چې په هر ځای کې به اسلام شاید مخکې لاړ شي انشاءالله په کامیاب به په دې نتیجه کې زه غواړم سورې فرینډس ورکړم یو چې یو جنۍ خودکشي کړې وه زه نه پوهېږم څه شی وکړم ځان نه پېژنم نو څنګه ژوند وکړم بل کیم کارداشیان ډېر خلک یې پېژني کارداشیان ټول فامیل په ټول دنیا کې مشهور دی هغوی هم چې نن ډپرشن نه تېرېږي او وجه څه ده ځکه چې تشویش دی د دنیا مټیریلزم سره مخامخ دی په هغه کسان چې میوزیک انډسټري کې دي په هغوی کې خودکوشي 90% زیات نسبت نور خلکو نه وجه څه ده چې هغه کوم زړه چې کوم ځای دی هغه په مټیریلزم باندې نه ډکېږي هغه په مانځپرسي باندې نه ډکېږي هغه ته د الله ذکر پکار دی او دا خبره ټول رد کړ ده حتی کیانی ویسټ چې ډېر مشهور هغه دی د کیم کارداشیان خاوند دی هغه ویل چې زه په اپل کې 100 میلیون سټاک لرم په موټر لرم لیکن هغه سکون نشم پیدا کولی او دا یو وجه ده چې کله هم نوی شی راځي دوی اخلي خیال کې دا ماته سکون راکړي دا به سکون راکړي لیکن سکون نشي ورکولی ځکه هغه ایم ټي باکس چې دی هغه فقط او فقط د ریلیجیس سټډیز چې کوم چې اسلام دی په هغه باندې ډکېدی شي دا اسلامي بخت دی سړی باید پوه شي او صرف دا نه دی چې مسلمانان وایي یا علما وایي نه تاسو ورشي وګورئ سنګران وګورئ ټی وی اکټرس وګورئ ورشي ابل اوس ما د نرګس فرهنګ نه انټرویو ورته چې یو مشهور بالیوډ اکټرس و هغه ویل چې زه ډپرشن نه په ډېر وخت تېرېدی ما ځکه چې د مټیریلزم سړی تنګی لنډ مثال دا دی او زه کینه موټر ټول دنیا بحث کوه تنګیږي انسان او ته سونه دین کې وخت تیر کا هیڅ نه تنګیږي نورم خوند درکوي اوس راځو اجتماعي علتونه دا اجتماعي علتونه کې ورونه یوازې مو پاتې کیږي یوازې ژوند انټروورټډ ته وي دی انټي سوشل لایف تنا ژوند مته راکوي دنه تیر شي کوټه کې پویږي ته یو کوټه دی کافی ده یو بل مو دوست سمزان سره یو ځای کې خصوصا ځوان چې په غرب کې کار کوي او همداسې خورګانو ته بل علت د ډپرشن دا ده چې موږ بل چاته ګورو او تشویش وجدا موږ لرو دا مرض خورګانو کې ډیر دی دوی انستګرام کې ګوري فلانو بيسان خبر نه کیدی چې هغه بيخي مخه ته عکس وستې دی هغه موټر دی هغه لباس کیدی چې هغه موقت روسي عکس وستې بیرته لیږي والله ولم والله ریسرچ وای چې اکثر انستګرام عکسونه فیک دي او دا ثبوت شوی دی دا ثبوت فیک دي او دا هغه د اختیار د انستګرام خبر راغله د کی کدي فکر په نور ځایو کې بیا ځی کنه برانډ برانډ دکانو کې اخلي عکسونه اخلي بیا هغه خوشوار لسر ځي اخلي چې بیرته وي بیرته وتوړي یعنی ډیر خپل نه دی تا خبر او دا خورګان بیا راځي بیا خپل ژوند خپل خاون مقیاسه کوي او دا څنګه دی خبر نه دی والله چې سمرته وې ما دا فیک دي دا لایکس فیک دي دا عکسونه فیک دي دا ډیزاین فیک دي هغه به هیڅ کله خپل عکسمان جي سار پاسيږي او میک اپ نه کړي ساتو ساتو کار کوي چې مخ ته راشي یعنی تاسو ورشه دا ول ول او دې بار کې پويږي اجتماعي بحث دا چې تنا مو پات کېږي فامیل سره اتفاق وساتي مهم نه چې هر څه باید پرفیکټ وي فامیل کې کله زره مشکلات هم ويشته ما سره کې نه پاسيږي نزیو بل سره ژوند کوي ابن قیم الجوزی رحم الله تعالی هغه وی چې زه غواړم کتابونه ټول وخت ورکم لیکن مشکل بس وی چې زبر ډیپرشن ما خل نه بل رشم هغه سره دین وو لیکن په دې پوه چې اجتماع ما سونه مهمه ده او سی بخش ده د خصوصا په اروپا کې چې الته مر ډیر زیات کم ده ماشاله ګور عمر کې ناسیو او مر وټامین ډی لري او دا کیمیکل ریاکشنز موږ په ذهن کې چونه شي نو هم د ډیپرشن یو غټ کوز جوړې دی شي نو به تر دلته وټامین ډی ټابلیټس خرڅيږي هغه به دوامدار وخلی چې مرته نه مخامخ کېدې شي دا مې ولکته ته چې زه وګورم موس کوم قران لولم ذکر اذکار کوم فامیل بیا م ډیپریشن بیا ته یو ډاکټر وګوره یا سایکالوجیست وګوره ان شاء الله مشکل به حل شي ها ډیر ښه مننه
نوروز ورور د خبرو په تایید باندې غواړم یو اضافه یو څه کې ویمه چې شاید تکرار مې دغه ماتریالیزم دوی یاد کو یا مثلا دغه وسنۍ سوشل میډیا یا ټولنیز رسنۍ چې خلک کاری دوی بیلابیل عکسونه چې دوی بیلابیل برانډ شین اغوندي او به خلکو ته خی چې د خپل ژوند لرمه دا معمولا یعنی زما په نظر باندې کته یو خشه لري او غواړي خلکو ته وروخه او هدف دی دای چې خلک یعنی یو ډول ځان وخی ورته دا صحیح کار نه دی ځکه په یو حدیث مبارک کې راځي چې کله تاسو یو پخله کړی په بوی باندې هم سایه مپازه به وي ځکه کېدای شي دا هم سایه په کور کې داسې څه نه پخشوي چې تا پخ کړی دا هغه وزوريږي یعنی دا ټول دا زوریده بلاخره دا مولوی صاحب خبره تراجی کیږي چې انسان ضمیر ځان ملامتي دا ملامتي بلاخره او جنجال جوړي او کوم حال کې مشکل پیدا کوي دا ملګری چې په خواله رسنه یو کې دوی خلکو ته اکسونه دا کوي څو مشکل لري یو دا چې د خلکو له حسادت سره مخ کیږي دغه څوک چې حسد کوي له سره د ځان تم توانړي او هغه څوک چې د سره حسد کیږي دغه به د سترګو د غیز نه پامان نه د سترګو تاثیر حق دی یعنی کله کله کیدای شي په فیسبوک کې ستاسو یو ماشوم مخ سوګوي نه خوښي شنه روغ شي بل تاثیر پیوکی دا غشه ده بل یو مشکل دا دی چې ماده پرستی انسان ژوند له سختو ناندریو ناخوالو سره مخ کوي جوړ خپګانی بیل ده د ژوند نظر تورې ده بیل ده ډیر مشکلات بل اخره چې هغه خطرناک سرحدونه تر رسیدي د انسان د خلقت د سیده چې مال نشي سکون نشي ورکولې یعنی تاسو وګورئ په ترکیه کې یو پول ډېر مشهور پول دی ما یو قصه اوریدلې ده چې دغه پول ډیزاینر انجینر ډېر سخت مالدار و دغه خپل پول نزان وغورځو خودکشي وکړه کله چې پولیس لاړه د کورې ولټو یو خطیب کې پیدا کو د لیکلی چې ما په دنیا کې د هر څه خوند وڅکه بل اخر و موږ تر زده د مرګ څنګه خوند لري یعنی د په مادیاتو کې اوسام سم په ایجیپټ کې دوه نر خزو خاون ډېر مالدار خودکشي کړي و و چې موږ دا څنګه دا څنګه دا د اپل کمپنۍ مشر سټیف جاب چې په تاریخ کې د پښان سرمایه د کمپنۍ تقریبا 1 تریلیون تر رسیدي یعنی د بشریت په تاریخ کې د سرمایه چانه دغه کړي ډیر کم وي کنه دا غي د مرګ شیبو کې ډیر خطرناک رساله لیکلې ده چې ما دومره څه وکړل ما هغه سلاسه ذهن کې نشته ما دومره څه وکړل بل اخر مې ځان ته څه ونه کړل داخلي سکون می پیدا نه کوغه سرطان وروغي مر شو کنه یعنی په دې معنی چې مادیات د ژوند اسباب دي چې انسان په سکون ته رسیدي شي خو خپل اصل نه ده چې ته په دې لار باندې ازان ته مثلا کته خګاړی اخلي نو کوستا ژوند تنګي زړه دې تنګي په دې ګاډي کې به ته چیرته لاړ شي هي سرزخ نه لګي خو کستا په زړه کې سکونی دا ګاډي داسي ولاړی ته په کوټه کې یعنی زړه دی آرام او سکون لري د قران کریم د آیات ظرافت ته تاسو وګورئ چې الا بذکر الله تطمئن القلوب نو روسه بدايه اشاره وکړه چې دا الا کلمه عربي کې چې ته تفسیر کې یعنی دا نور نافیا کوي په دې معنی چې وازینه شی چې د انسان زړه ته اطمینان سکون او خوشحالي راوستل شي هغه دا ده چې د الله تعالی ذکر دی ذکر دغه سکون روح پورې تړلې خبره ده یعنی جسد پورې تړلې خبره نه ده ته دغه موټر کې ناشته خو روح دې آرام ایته به خوشاله نه کته په بنگلا کې ناشته ستا به روح خوشاله نه ذکر د روحي روح به یوازې شې چې دغه غذا ده د خواړه دي هغه ذکر ده مثلا د عقل غذا علم ده د قلب غذا مینه ده او د جسد غذا به خواړه او خوراک او څښاک او دا شي نه دي خو د روح غذا به یوازینه شي عبادت ذکر اسکار خلکو سره کول ما یو ویډیو په دې جوړه کړې و یعنی په دې ټولو نه کې سړی ګوري چې خلکو سره ډېر مشکلات دي په څو شیبو کې ډېر زیاتو کسانو وکتل عام دا و چې څنګه مثلا خوشاله ژوند کولای شو یو جمله مې پکې بیان کړې و هغه دا چې کغواړي تر ټولو خوشاله ژوند وکړي نور خوشاله کړي ته چې کله خلک خوشاله تخپل خوشاله کی ځکه الله تعالی شکر ذات دی
شکر په دې معنی چې کله ته یو انسان سره دغه بنده سره دغه درضا په خاطر باندې مرسته کې الله تعالی ته څو چند په دې خوشحالي نسبت دي تاغه خوشاله کی. ځکه حدیث شریف دی وایي چې څوک یو ولشت الله تعالی ته ورنږدې کیږي هغه ورته یو زرع دغه نږدې کیږي، کنه څوک چې مثلا یو دغه کې یو ګام پسې ورنږدې کیږي. ته چې الله تعالی طرف ته د الله تعالی رضا په خاطر یو چا سره د یو چا لاس نیوي کې مرسته کې چې ماشاءالله نوروز صاحب مولوی صاحب او تاسو ټول په دې کې ډیر فعال یاستئ، الله تعالی دې خیر درکړي چې قمر خیر بنسر د خلکو لاس نیوي کوي په دې برخه کې. یعنی په بدل کې به تاسو څومره سکون پیدا کوئ دا تاسو ته معلومي. ځینې علما وایي که یو څوک پوهېدی چې زموږ په زړه کې د تهجد یا د عبادت په ترسره کولو باندې څومره سکون ترلاسه کیږي، دغه دغه پاچایانو به د شمشیر په زور دا سکون زمنګ نه اخیسته. مال هیڅ کله د انسان ته سکون نشي راکوي. غواړي خوشاله و آرام ژوند وکړي، عبادت ته مخه کوي، مادي اسباب هم کاروي خو عبادت مهم. سم رو دي هغه بار ګټه وایم. یو ورځ په مالیزیا کې یو ATM ته ودرېدل ما، الله دریا کې نه راولي، نو دا فهم کوم چې ما سره په خپل بانک دومره پیسې د ATM به خالي زما اکاونټ به خالي نشي. لیکن نه بل ورځ ATM ته ودرېدل ما د کور کرا پیسې به کنه، لیکن بیا هم ډیر خوشاله هم راضي هم، داسې ټینشن به نشته دی کنه. یعنې دا دې لپاره چې ما د نورو خلکو ژوند کتلی دی او زه چې کله خپل ژوند ته ګورم نو زر دفعې په شکر وباسم. دا رښتیا هم چې دې برخه کې کار کوي سړی خپل هغه خپل ژوند باندې هغه کې پنده باندې هغه هم کوو. زما یو ملګري چیرته تللی نو دا دا وینټر اپیل لپاره هم سا اغستنو هغه الکي چې دا بوجیګانې بارولې ګونګی و، نو ما هغه خپل ملګري ته وویلې مالې موږ څومره ناشکره یو، دا الکۍ ګوره جوالیم دی، دا شیان بارې دا که وغواړي خپل ماشومانو ته د مینې یو خبره وکړي نشي کولای. ته غواړي خبره وکړي خو نشي کولای، دا خپل یو غټ نعمت دی کنه. راځو استاد ته، استاد ته به ډېر زیات مسیجونه راځي. زه پوهېږم ځکه استاد په دې برخه کې دی، ځوانان به ورته مسیجونه کوي. استاد تاسو دغه ځوانان چې کوم مسیجونه کوي د جوار خفګان د دغه امار هغه څومره دي؟ ډېر زیات دي، لږ دي، علتونه څه دي؟ دا مهمه خبر دا ده، موږ به اسباب وسایل ډېر ذکر کړو خو ټولو نه مهمه خبر دا ده چې علاجونه یې ووایو. علاجونه مخکې ما وویل کنه چې د ګناهونه دا یو اصلي لامل ده د خفګان او د جنجالونو د تشویشونو. نو دا ګناهونه موږ ذکر کړو. اوس ووایي چې علاج څه شی ده؟ صحیح ده موږ تاسو ته وظایف وښیو، صحیح ده موږ تاسو ورته چې اذکار وکړئ، منځونه وکړئ، پابندي وکړئ، خو د دې تر څنګ دا هم په یاد ولرئ چې حتماً باید تاسو د خپل ضرورتونه په صحیح طریقه باندې پوره کړئ. هم سم صاحب کنه، د خپل ضرورت کوشش وکړه په صحیح طریقه یې پوره کړه. یعنی که ته چیرته مال ته ضرورت لري، پیسو ته ضرورت لري او دا یې تا د جنجال او د خفګان لامل ګرځېدلی، کوشش وکړه چې په صحیح طریقه باندې مال ځان ته لاسته راوړي. موږ چې کله دا خبرې کوو د دې معنی دا نه چې تاسو ټول دنیا پرېږدئ، دنیا وګټئ کنه، د دنیا لپاره هلې ځلې وکړئ، په صحیح طریقه باندې استعمال کړئ. بعضې ځوانان د قرار ناست دي په انتظار کنه، کله یو ته میسیجونه کوي. موږ ته خلک میسیجونه کوي وایي چې ډېرو خیریه بنسټونو سره مې نورم اړیکه نیولې چې ما سره کومک وکړي، دا ده قرضدار یم. صحیح شوه؟ نو ته چې د دې په ځای باندې ناستې شپه ورځ انټرنیټ ته میسیجونه کوي، ولې یو څه شی پخپله نه کوي؟ د خدای بنده پخپله باندې راجیګ شه او د دې مشکل لپاره صحیح ته په تلاش وکړه. دا خو رای حل نه شو کنه چې ته میسیجونه کوه، کله یو ته خپل عذر وړاندې کوه. دا عذر ولې د الله په وړاندې نه وړاندې کوي کنه؟ نو متاسفانه چې ډېر ځوانان صرف اذکار او دعاګانو پسې ګرځي، خدا خپل فکر دی نه کې چې زه اوس شهواني شهوت لرم او ډېر قوي ده، ډېر ګرم یم، نو ولې باید زه واده ونه کړم کنه؟ هغه دې په لټه کې نه، زه واده د په سوچ کې هم نه ګرځي، صرف دې خو ګناه اول ته بیا ذکر، ګناه او ماته دعا وښیه، ګناه او زه څه چالو کړم. خو ته لاړ شه د خدای بنده، دا ضرورت دی، دا شهوت دی، په صحیح طریقه پوره کړه، نو هم به د اذکار هم درته فایده رسي، هم به ضرورتونه هم پوره وي، هم به خوشحاله په ژوند کې او هم به دا عبادت هم بیا خوند درکوي، تشویشونه به ټول رفع شي. صحیح شوه؟ زه یو طرف ته وږی یم او خلک ماته وایي چې تا دا اوبوچی کا اوبوچی کا، یا یو نفر وږی ده کنه، ته مثلا وږی او زه درته بنډلونه بنډلونه روپۍ راوړم مخې ته اقدام چې دا واخله، ته په هغه روپۍ باندې به څه وکړې؟ خدا ته باید خوراک وکړي چې ضرورت دې پوره شي. صحیح شوه؟ نو د هر چا چې هر رقم ضرورت ده، کوشش وکړي چې هغه هم معنوي لحاظه او هم مادي لحاظه، تر څو پورې چې ګورم مادیات هم صحیح انتخاب نه کړي. دا شهوت دا الله جل جلاله موږ تاسو ته راکړی، داسې نه ده کنه، ده خو صحیح لارې هم بیا راښودلی کنه. داسې خو نه دي ویلي چې بس ځان کنټرول کوي کنټرول کوي، او هېڅ دا اصلی مشکل دادا نوروز صاحب مخکې یو ټکی ته اشاره وکړه، د مولوی صاحب خبرې ما مغې ته راجوي.
چې تنازان م پرېګ دی ګوري علي رضی الله عنه وای وای د وزګار انسان ذهن د شیطان کور دی یعنی کله چې ته وزګار ته تب منفي فکرونه پیدا کیږي کنه وز د دې لپاره چې ته دغه منفي فکرونه وسواس نه بچي مولوی صاحب خبره ملي کې کار وکي ځان مصروفه کوي بیکار وزګار م کینې په قران کریم کې امر دی د الله تعالی چې کونو مع الصادقین ځان د رښتینی ملګری پیدا کړي یو خو به د رښتینی ملګری تا ته مثبت انرژي درکې مثبت فکر به درکې کېدې چې تا وه هڅه یو ښه کاروبار پیل کړي او ښه اقتصادي دغه پیل کړي بل دا دی چې تر ټولو مهمه دا ده چې انسان باید په هر څه باندې راضي رضایت ډېر شرط دی یقین رضایت ولري قناعت ولري اوس کې یو څوک یو څه نه لري ته یو بل خواله لري هغه ته پام کوم همیشه خلکو سره سیالي مې په دې مه کوه چې زین لرم یعنی دا یو مهم شی دی چې انسان کله رضایت قناعت پیدا کړي د لړی رستون زنه په بچ کې دی شي او ډېر خورازو سمرور دې ترازو په دې علاج برخه کې چې دا چکر د انزایټي او د ډیپریشن یا د جوړ خپګان په علاج کې سمره رول لري انسان یو طبيعي پدیده یو مخلوق دی ټولنیز مخلوق دی چې ډېر وخت د اړتیا لري چې د خار د غستړې ژوند چې دی کوي یا مثلا کله چې دی ډېر په تشويش شي په یو چکر تفریح سیاحت د پاره ووزی مثلا نن نه ورس کې دی سړې ولري زی ته چکر لړ شي په خو وخت کې بغه خلو د کې د کنه چې یو سړې څو وخت آرام یو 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 زی ته لړ شي چې دی دغه وکړي چې کنه مثبت فکر وکړي نه چې منفي आवाज نه ستو تشويشونو جنجالونه کې چکر د ټولو طبي علماو نظر دی چې د انسان پر روان باندې ډیر مثبت اغیز کوي تاسو به نن وګورئ زه چې کابل راتلم یو حالت میو اوس چې راغلم چکر د پاره یو یعنی زړه مې آرام دی دومره خاص هغه نشه بوج پې نشته په ذهن مې بوج نشته ځکه طبیعت نه ما په چکر کې څو غټې دي یو خو الله تعالی د الله تعالی له خلقت او عظمت نه سړې پوي شي بل دا چې نو خلکو سره به تعارف پیدا کی بل دا چې یو څو وخت لغه روټین نه تبیر اول چهار ور سر را پاتېګه دفتر ته زما خبر راځي د کېګه د یو نو وخت جون سره خسته کی تنو باید په هر څه کی ک تنو احمد نه درلو ده څو قسمه مڼې یا لسګونه قسمه انګور بل تر نه پیدا کول مثلا د طبیعت وګوره اسمان شین دی غربل رنگ دی دازه بل رنگ دی شین بوټه هرڅه یعنی مرغیګان شل قسمه مرغی دی خوراک شل قسمه خوراک دی هرڅه نه بیل بیل د تنوع یو ضرورت دی انسان زکه د انسان تنوع پسند مخلوق دی ته چې کله چکر و دغه څو مثبت ګټي لري چې د انسان پر روان باندې تاثیر کوي مثبت تاثیر کوي او دغه کومک هم کوي بل یو مهم شی چې ما یو ورځ یو ریسرچ لوستو ویلی چې مطالعه د جوړ خپګان په 15 سالانه جوړ خپګان راټیټي بل خواله دا چې تاسو مصرفه کوي ذهن د منفي سوچونو ته نورځي نو ډیر زیات د غلری مثبت ګټې لري مثبت ګټې لري خو لګ چکر کې خرچم کوي کنه زم غر کړم خرچو باندې ظالمانو لګ لګ خرچیم کوي دا چکر خرچې نو سمو مليسه خرچې کوي نو بس دی نو کنه کابل نم شرکت کړه بس دازه مو من په حدیث شریف باندې عمل کړه وای کله چې تاسو سفر باندې زین یو سړی امیر ټاکه امیر زمنګ تین مونږ څنګه خرچه وکړه نو دا چې تاسو کله فکر کوم دا تاسو پلان کړی چې ما امیر ټاکه ډیر خلګو خو زه ډیر خ چکر رازو تاسو نظر سره چکر پالت کې او ته دا مونږ ته وای چې ته په جرمنی کې او په نورو هوادو کې ژوند کړې دا غزي ژوند او دې ژوند فرق څه شه ده آیا تا د زړه سکون او زخپل چې د تایم رختیام چې په اروپا کې دلته چې وس راغلم یعنی باور کې لګا دا دوګو نه دي چې بهر سپک شوی انت لندن تم تللې او کنه زکه مل لندن یاد نه کوی تاسو تاسو برو لندن دی بیا یاد کو زما سوت کوم چې وخت کم ده د پډکاست په سفر کې سو غټی دي یو دا چې څنګه حسام رو ویلې چې ډیر سپک زکه ته دنیا ګوري مختلف نظریات ګوري او هغه نه ته بل څه جوړولې شي اغه وی کرنلارګو چې غوي ژوند څنګه مخکې وړي دلته ژوند څنګه مخکې زی ته درې مثال پیدا کولای شي او انسان عقل ته عزت کومک کی یو وجه چې الحمدلله بازی کورونه زکوم هغه د ډیر سفرونه دی چې زه مختلف ملکونو ته لمو زه هر ملک یې جدا شان دي دي او بیا غنه بعد درې مثال جوړیږي او دا هم چې نو تعریف دې چې دا ډیر تفسیر ته وتلی شو پکې دویم د هغې تعلقات جوړول شي الحمدلله ثم الحمدلله په دنیا کې تقریبا ډیر کم ملکونو زب کې دوستان لرم الحمد دی او غټ حکمت دی چې کوله شغوینه کومک غواړي پرې شانو کې او دی اجتماع تیزت کوله شو علم ډیر لاسرول شي
ځکه موږ یو مسله دلته په یو انګل ګورو، هغوی بل انګل ګوري. طریقه د خبرو یعنی ډېر زیات حکمتونه پکې دي کې دي بل پوډکاست کو سفر کې څه حکمتونه دي ان شاء الله. او د نوروز اخی خبرو په تایید زما ملګری ویل چې دا بهر ته یا خارج ته یا بل ځینو ته سفر کول که د یو پانتین معادل نه وي، د یو سمستر معادل دی. په دې معنی چې سړی پکې ډېر زیات څه زده کوي، او د قرآن کریم امر دی چې قل سیرو فی الارض فانظرو کیف بدا الخلق. چکر خ کار ده، که چیرته بد کار وای کنه نو یوسف علیه السلام به یوسف علیه السلام او دغه ورونه به دغه والد سه منی کړی او تاسو په چکر مزه کنه. هغه ورته ویل چې ارسلهم معنا غدا يرتع ويلعب، موږ سره ویل چې لوبي وکي کنه. نو په چکر باندې وتل چکر موږ نه یادو کوم چې خارجان په چکر ځینې آداب پکې مراعت کوي. او بهترین چکر چې زما په ژوند کې په خپله تجربه درم، هغه د مدینه منورې چکر ده، د کعبې د مکې مکرمې چکر ده. تاسو که الله وسه درکړي هلته لاړ شئ، انشاءالله هم به زړه آرام شي روحاً، او د هر لحاظه به انشاءالله تاسو مکمل فل چارج شي، او دومره به مطمئن یې په ژوند کې چې ستاسو ژوند به مکمل تغییر شي. یو عالم وایي مولوی صاحب خبرو په تایید چې انسان څو ډوله انرژي ته ضرورت لري. یو کلنۍ ده چې روژه ده، یو په عمر کې یو وار ده مثبت انرژي، چې هغه حج ده، یو پنځه وخته ده چې مونځ ده. دغه ټول د انسان په وجود کې معنوي لحاظه چارج ډېری. تاسو ټول څخه یو نړۍ مننه. درنو خویندو ورونو، تاسو زموږ بحث ولیدو، انشاءالله ډېرې ښې خپرونې را روانې دي. تاسو ټولو څخه مهیله دا ده چې دا ویډیوګانې وګورئ، او څه چې استادان وي او ورونه وي په هغه عمل وکړئ، او انشاءالله نور ملګرو سره شریکې. تر بیا مو په لوی او بخون کې سختن تعالی سپارم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.